السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. احمد نصیر احمدی د هلمند له ولایت څخه سلامونه رالیږلي او د سلام نه یې وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم چې زما په موبایل کې قرآن کریم شته. زه چې کله شپې څملم بیا د هغه موبایل له مخې قرآن کریم لولم، په دې کې خو به ګناه نه وي. پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم هغه موبایل چې په هغه کې تصویر نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ویډیو نه وي، هغه موبایل چې په هغه کې ناروا څیزونه نه وي، که په هغه کې ته صرف قرآن کریم ساتې او د هغه له مخې لولې، امید ده چې الله رب العزت ثواب درکړي. اما هغه موبایل چې په هغه کې ویډیوګانې وي، په هغه کې موسیقي وي، یا د نن ورځې په شان په هغه کې انټرنټ او فیسبوک وي، یا فاسد تصویرونه وي، نو په داسې موبایل کې د قرآن کریم ساتل په دې کې شک نشته چې دا د قرآن کریم بې عزتي.